زه محمد رازق ایڈوکیٹ سابق ممبر ڈسٹرکٹ کونسل ملکن گڑی سوانی خیل نا خبر کوم او خلق راتا رازق جان ایڈوکیٹ وئی پر رازق جان ایڈوکیٹ مشہور نن زه د اختر په دې موقع باندې ټول مسلمانانو ته په خصوصي تو په خصوصي تور پښتنو ته که هغه د ملک دننه دي او که هغوی په مسافرۍ دي د اختر مبارکي ورکوم او په دې مبارکه موقع د الله تعالی نه سوال کوو چې الله تعالی دې د کرونا دا وبا چې په ټوله دنیا کې خوره ده د ټولې دنیا نه پاسه یې ختمه دي کی او دا هم سوال کوو چې په دې مرض چې څوک شهیدان شوي دي هغوی ته دې په جنت فردوس کې ځای ورکړي او دا هم د الله تعالی نه لاس په دعا یو چې څوک هم په دې مرض کې مبتلا دي الله تعالی دې هغوی له صحت ورکړي.